बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लाइव फ्रॉम पिशावर विद दिस हैंडसम होस्ट ज़की और रहमान ताज़ा प्रोग्राम गुरी दाटूल के हमरे पम्मा मांदी के जी ग्रानो को दिन को वाले खलक खलक नकरीजुल रवान पक यल्ला का नकरीजुल रवान है का ना सहाय दिस फॉर लीजिए दिस फ्रेश नन सहार में वहल होड़ अमीना बाबीना अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी और फेब पाकिस्तान के दो दोनों मौसम भी मैं जी लेट्स स्टार्ट इट फ्रॉम मेहंदी सो वेडिंग सीजन जी अल्लाह दीव की चे ददीम वादू शी दे सैम खानम दे दीव की चे दा वेडिंग सीजन ददीम वेडिंग सीजन ही وحال صرف دلاسنو وحال نہیں وحال دا خبر وحال ہم بھی آغا وحال زیاد خطرناک ہے اندھا غرد دلاسنو وحال خود ہے سو وہی دا خبر وحال نہیں پکا ہے ہفتہ مسنگ ہے تیرا شوا الحمدللہ I had a very amazing ہفتہ اور زبردست سو اور مامی چیز اپر گیم کی پرون پرون یا بل پرون بل پرون ما خواہ کیوں انگور کتو میں چیز زبن ان پر گیم کی آئی بارے کی خخ کلے خبر ہے تیرے کو ما اور بی بی شیری نے چکمے گا باقی شی از ٹرو آرٹسٹ ما پروگرام قتل ما دا ایویٹی ٹول لگا ورکوٹی ورکوٹی پروموز چلی گی سو ماشاء اللہ وی ہیو امیزنگ پروڈکشن اور بیا آئی ایم لکی ٹو ہیو دس پروگرام چیز زکی اوز چکم دی دا سلور وارو دا چینل خا پروگرام اونے چکم دی ساسو مخی تر رو رو جی گرارو گتر کو تاسو گوری دا سار وقتی ما دا پتا ہے چی سار بستاسو پا خیر ڈیر خلق بدا سی چو سبوری با کمبلو کناس تی ٹی وی بے لگولی سر کی بیدار دا سی کی گری گیا یو خز دا بچہ کی ہوئی چی چی روڑا او سو بھی چاگی با ناشتہ کری سار وقتی او اس بنا سی خفریش بنا او زمونگا چی کمی خوین دی دی اگی با ما شمان سکول تا استولی خواندان میں افیسون تا پلتو لتو استولی او دیو بخپ آرام خپل پروگرام تناسی زمون پروگرام تناسی جی اور آپ لو سر کال رالو استاسو ہیلو اسلام علیکم وعلیکم السلام سو خبر ہے کئی نا نورین کو آتنا نورین دا اکر خور ہاں اوکے نورین پروگرام کے ہر کلے سنگئی تاسو مخیر تاسو دار سنگئی زبر کل ٹک ٹاک ماں اور کلے ماں زکی نزیاد زکی بھائیو ډیره مننه ډیره مننه نورین تھینک یو سو مچ او سبا ویل واڑی نن زمونږ دا غدې چې هر یو کالر چې دی هغه د ویډینګ سیزن په حواله سره لکه د ودونو چې دا سیزن دی دی حواله سره یو خبر ضرور وکي ها نورین ته دا وې د ودونو درې سلور ورځې وی کنه مخکې په خواخو په دونه کریزي اوس یو شو نو کم یو ورځ تاسو ډېر زیات فیورټ ورځ چې زه اې د پاره ته ټیک ټاک تیاری کې چې بس نن خو بس زما ډېر انجوای کوم با کم روز وی ما خو د لسم مې ډېر هه لسم او دریمه مې خوښې دي لسم او دریمه لکه د اختر د د د واده دریمه ورځ چې کوم وی مارچ
चल शिशुल नजिया छोरी गना और दाजी ने क्या दा दाजी ने क्या बस के नस दी और चगे वही और शोर कई और दा दा बिजली कर बुला खबर है जिदा दीर बुढ़ेगा ने बुढ़ेगा ने दीम दे बस लासुन रविस थी और लासुन बिल्कुल औस्तास खानदान की चरतवादी मात इनविटेशन शरना की नजर आचमा वाल तो बंगला मवा और यो दे गंभीर ज्यात पोख के वाली चदाल त खुरी मोजान सर बे मालत द पार रोड़ी द शापर इत जान सर थैंक यू सो मच नोरीन गॉड ब्लेस यू नोरीन ओ एक रजम का रेगुलर कॉलर दियो टोल ना मखला दोम कॉल जरूर दे दी राजी हर हफ्ते जी और जमा द सेम डिर बेहद जमा को डिर ज्यात फैन दी और द सेम हम दास 10% पूरी दी ना ना सुनना में मखन मा खो विटी सर कम वक्त शो यो कालम ने पूरा कीगी शपग मैच ने पूरा कीगी जकी खो पके टूल उमर तेर को यो काल प्री ना मैच से तेर कमा बेब जमा मलगरी चिक दिया गवा तुम रजिया छी से रजिना कैसे मलगरी डी रजी और इस सिंगे पर स्क्रीन मा राश यो दुमर जोड़ संभाल और खिस्ता और लका सड़ी खुजियात कॉल्स की नो डेफिनेटली मरगरी दे जिनको ज्यादा ये मुंगा गरीबान से तो ये और फैन दास ये जो सिंगा पस्किन मुंगा खपार वक्त स्क्रीन में दास काम मखी वाली तासो मेकअप कम करवाई नो तासो बस जमाने का तिजात ना ज़रो मेकअप कम फैंस भी ज़रो मेकअप कम ना ओ तासो तो पता है क्या ना अगर जमाए ओ अगर दे अगर चोर तो हुई अगर दे चोर तो हुई मामा से मेरा नहीं रोड दिया जमा लेकर तो इंसान देगा जी अल्लाह वाला डी रख एंड एंड कतून को जमा आईलाइनर जमा ब्रश जमा लेंजुना हर से जकी टेबल मांदी प्रोती और लियाकत मंडे वखी और जी ऑल तने रोरी मंडे वखी ऑल तने ये रखो तो जकी दा तस सकवे लाइक द लिपस्टिक भी कने ना नेचुरल पिंक पकार दी तमाम नेचुरल पिंक दा फरजाना बाजी जी कब ना कना आगे तो पता दे असल किच दा माशाल्लाह सिंगल फरजाना बाजी ता तो सलाम दे कसम दे सिंगदार आला उमाओं का तो कना नजर लग हुई अरे दा तमा गाड़ी मखिन तीर शो बिया यू मंडम वाला जे चल तो बिना वखी और बिया ले हुई विस्ता खुद पता मैं कने न्यार आ गले दा जिगरार को तो खुदा को गपशप दे वेडिंग सीजन दे जी दा वादुनु सीजन दे औस्तासु पव दुनु के लगा सेम खान जी सिंह का तपोसु को नकरीजी को खी का वली मख खी का निकाह को खी का जंज को खी ओ अगा यो यो पटे नकरीजी पटे नकरीजी पटे नकरीजी जमा को पटे नकरीजी देर को ओ द उम इन योर रस बीच जिनेच कला बिया खावन कूर ना प उम रस माने द मोर कूर तजी और दावत भी करना दाम दे हबे और सबले पटई और अबे और तो गिफ्ट ने मिलाई मोर वाला द स्ट्रोक कड़े वाला वर कई हां और सबले पटी की ना गरीब सारे जिस्म पर पीसी लगी डी पाती या गवादना खर्चे भी लगे टू मिनट ने शुरू ली कन सलाम नो वगत नवाली अस्सलाम वालेकुम बेवादी कवादी यारा ना ना शुक्र दे नसवा नसो निके मखावत चीज की माशाल्लाह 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 हां बच्चे बस आस्ता हुए कंबल के ना से माम कंबल के खपी और कड़ी और तगोर मचे माशाल्लाह माशाल्लाह पाकम द नजर आ साता आमीन अल्लाह हमदा से खुशहाल और बात साता से खुशहाल यो खान दे मुंगम खान दा हुई और जमा मामा जमा खिस्त मामा जमा कुल या मामा ते कम जी और सलाम आए दा खुशहाल का और दा बच्चे तुम दे सलामुना दे रा माशाल्लाह माशाल्लाह दे रा डेरा जबरदस्त अल्लाह पाक के खैर पखुदा लो थैंक यू जी मेरे मनना मामा जी हां او زکیل لاګیر میرا مالا ٹھیک ساتا کنه یار مالا یار دان په خانه دا کنه بچي خپل بچی منه کوم مالا په دې ګیره کې لاسه دغه هم نو دا پکې هم کا وکنه
ना बचे वली मामो के यार तो का इस्लाम मुताबिक तो ये पुख्तो दी इज्जत हां ये वतन के मुताबिक को का सामने हो ना कदा को खबर ना करा बचे मामा जी बचे मामा ओ मामा जी बचे जी आया हो मामा जी मामा जी तो माल सरोड़ी रुबो दला अनार अनार बराल रोड़ी गना او تا ته دا سي نه کاری چې دې جنې نن زړې ده نه ما بچي نه دا چې مکه ودا چې نه دا بچي تا ته مړی ته باندې نه وي چې ستا رنگ جوړ شو هغه ته وې چې ته بچي خوش وي خیر ان شاء الله خکېږي ته ولې دې لړه پکې بچي الله به خزي خیر دې مونږ ورته دعا کو ډیر مانا نه دا ماشا الله خو بچي دا الله او مامي می ژوند دې ده لخر سره کنه چلتے دس گاڑے ہو نا دے جی غریب ماشاءاللہ ماشاءاللہ رول امین از بیک جی زبردست ګرارو کتر کو بوګنه خو پروگرام هیر دے پروگرام مطلب ما تاسو په دوجې نن ما زړه جوړا شو له ځان پروگرام هیر شو خجی پروگرام موږ کنټینیو کو خو دې بریک ته پاس موږ سره اوسه دے گا نا
सिंगार दी जोड़े है दो आओ पता नहीं सच शे और जब निसदे दो आओ शासनवाद ने भी और बल दी खवारे दो दो यस मतलब दो दो क्या दो दो लका मियां बीवी दो दो दुनी चार दो दुनी चार पाड़ी रात शुरू की जी ग्रानो को तो दस दी दी जमा पर खिलाफ वीली चीज देर ज्यादा मेकअप को मां जदा से तस्वीर खैम ब्रेक दौरान की दी कम मेकअप को लगू गोरी वो गोरी जी ना ना तुम रसर ना शिरात वो ले ना शिरात ले वो गोरी जी टाइम लगी ना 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 सब हम चू टाइम माफ मैं की यस गोरी मेकअप सुम रखी दा जी जगह चे पर ब्रेक दौरान गेम दी मेकअप बोलो माशाल्लाह मैं सिर्फ कहतो चे मतलब मेकअप तो जरूरत होनी था का ना मैं सिर्फ दा कहतो मैं मेकअप न खो ओ यस मेकअप तो जरूरत होनी था ले आओ मतलब मामी चल हम दुनिया के जिने कम यो ज्याद तटूल न कम यो शिस्त तटूल न ज्याद गोरी शीशा आओ शीशा आओ ददी खूबुन किम शीशावी दी सर हर चर तो शीशा पकार दा गाड़ी किम शीशा पकार दा पूर किम शीशा पकार दा दाव गोरी हर चर तो शीशा पकार दा पखास तो कमान दी कदी सर शीशा नहीं न ददी जो नशी तेरे बोले नशी चे तेरे दे नशी तेरे तेरे देशी तेरे देशी नशी तेरे दे दबल चाह कुल इस तरह की पकार दी चाहे कि मुंगा उगुरी ची सुम रख कुली लगू यस दादा उल्टे जमादा दागी तारीफ की दस्तर को तारीफ के थैंक ना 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 दादा गलत अगर बाबी दस्तर को की कती ही मुंगा दस्तर को की नशी कती सॉरी कोर और जी ग्रारो के तेरे को यूट्यूब मादे तो यूट्यूब मादे दे वक्त टोल न ज्याद हिट्स से मिलाओ शेवी दे द एवीटी खैबर प्रोग्राम कोर और दे क्लिप ते ता सुगोरी दिस इज द क्लिप जी जी बिल्कुल दादा कोर और क्लिप दे न दादा कोर और क्लिप न दे खुदे ता उगोरी आओ दा रहीम शहजाद ता सुगोरी और सरा नास से जी शहनशाह देर जबरदस्त दी प्रोग्राम रवान दे कोर और औदा दी क्लिप च कम अपलोड शेवे दे नो दा 10 नवंबर वाला क्लिप अपलोड शेवे दे जी दा ता जरूर गोरी देर ज्यादा मशहूर देर ज्यादा खस्ता प्रोग्राम दा शे दा लड़ा शुराना कना नो दा खो बिया राली कना दिन बस जी ग्राल को दुगम का खैबर न्यूज से जो खैबर न्यूज बांधे जी टोल ज्याद चिकम हिट्स अगश थी दी अगर चिकम प्रोग्राम दे जी बिल्कुल दा हसन खान इंटरव्यू चिकम अगई कड़े अफगान वजीर खारजा अमीर खान मुतकी इंटरव्यू चिकम कड़े हसन खान दा अपलोड शे 13 नवंबर बांधे और दे टोल ज्यादा हिट्स अगश थी ग्राल को दुगम दिस इज द टॉप इंटरव्यू ऑन YouTube the Khyber News wala dera bas ji razu K2 maan de K2 ji bilkul diesel K2 ke deedi ta mata war kade da yo bal program aw aga de da potuhari program ji bilkul aw da de sat bismillah da clip ch de agar dir zyad mashhoor chhewe de potuhari da show da ta suguri sat bismillah sayyid muntazir imam rizvi da program ki 12 november maan da upload chhewe de it's a beautiful show do watch it on K2G grano ko tun ko aw da khyber middle east clip diesel nish ta de dawali da wadu season de اغي وادله تليو هم ور دينه دګړي اغي وادله تليو الله او خالي وادله تليو اغي دا وجه نه کلیپ اپډن اپلوډ کړه یا الله خاجي ګرار کو درکو تاسو کالز والو اغي کې با خو اغي نه مخ کې واتس اپ باندې چې کوم ته میسج راغلی دی اغه ډیر زیات نه خسته میسج دی او دیوی سلام جی سنگه ای زما د اس ام اس سو کوم ګوري نو اغي ته ډیر ډیر دعا سلامونه ام زه ګورما उम्मा तड़ी डिर दुआ और सलाम ना ओके जी नी की हिली आओ जी कल ना ची एवीटी खैबर स्टार्ट शेवे दे नुमुंग टूल ती खंडुना और मजे आखलू द खैबर टूल टीम ता प्रोड्यूसर्स कैमरामैन एक्टर्स और सुमर ची होम टीम वर्क दे नु द जड़ द कुमेना वर्तमुंग दुआगानी सलामुना डाले कहू दा जमा लुरदा प्लीज जमा दा खिस्त गुडे पिक्चर उखाई च नाम है दा शानदाना अली उखाई जी शानदाना अली दा पिक्चर उखाई पर से मचोले तुमरा खिस्त पर से रुसंग कॉल दीजिए हेलो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू سو کرور خبری کئی آسم شاہد وفا خبری کم کراچی نا
شاهد وفا شاهد سب څنګه تاسو الحمدلله تاسو دواګانی دي تاسو په دواګانو باندې رنګ زکی بای تام دواګانی سلامونه وعلیکم السلام استاد دواګانو د وجه نه زمونږ دا ژوند دومره خسته روان نه کینی قسم به خدای کوي او رزم تیر شي کراچی موسم څنګه دی شاهد بھائی د کراچی موسم خو ما سره ډیر زبردست موسم دی چون کی سنا سره ګرمایش او هم شته دی او او دا دې دې خو د ودونو صفات لا ترغه نه لګی ځکه چې موسم ګرم دی خدا ودونو کې د کم اورس خو خیدا نکریز اورس خو خیدا ولی بیل خو خیدا جن دی خو خی او کنه د نکا اورس خو خی کم اورس خو خی پټی نکریز خو خی څه خو خی سپیشل خو زما د ولی می اورس ډیر زیات افخه د ولی می اورس چې سړی ورته دو ورځې نه اورس خوري نه اج اسنګ او شاید به چې خېټه ورته مو کیږي ام داسې نه بالکل او وی ولی می کې د بیا ټول نه زیات څه خوخي چې بس ور ټوب کې پی مړه بس څه یې مزه کې چې د ولی می ورول داسې وی چې لکه څه ته دې سره کېږي کنه خرچ په کې کیږي کنه لکه گیفت به مړې کنه او خرچ په کې کیږي خو آسان هو څنګه لکه د خپلې ولی می خبره کې او کنه پردو د ولی می خبره کې د پردو کوم ما نه خپلې کوم دې کوم دې نو کا کرا بس دا زل نو کا کرا او کا کرا بس دا موسم دا موسم دے بس او ما زکی انوائٹ کا پکے ہاں اسن کی گرانی دے کنا نو صبح دی کہ ہونے کی ہو بہر حال کوشش وکھ گرانی دے وعدہ بنے کے ولے کو بو کھلے کے چلا او وس دس ور سی گی او بس تیار شی کنا دا سی دوم رفت خود جی نے کہی دی نن صبح تعلیمی ہفتہ جی نے کہی دی او اگے شاید بھائی دا صبح دو کوئی زکی اسوے چ دو درے لک روپے بس والا اگا کما مطلب سو والا او بالکل بالکل والا نہ یار وچ بھائی سیم دا خبر اوت لوک گرے دا خبر او بیا جمع کر پرو لک اسنے چ بیا روس تنے سی نہ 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 روس تو کی گما ہاں زو مخ کی ایمن او چ کم کس دیا خبر روس تو کی گی ہاں خبی چرا پاسے خبی چرا پاسے کور تراشی زکی بھائی تن دی ہا پدی بندی خوشاله چم سیم پروگرام ما دا سی چینل باندې بم اوریدل خو چون کی کتل مینا و نو اس میو کته بنت ها خوشاله هم شوما او بنت ها تاسو دا شو زما ډیره خو خوشاله چې زیات باندې را کړی را مزه ایره ډیره مننه شاید بای الله تعالی دې خوشاله را او خو دې ډیر زر وادو کا مخبل به سو باندې ډیر زر وادو کا رارو کتر کو سلامونه جی مونږ تاسو پروگرام ډیر زیات خوخ دې خاکسار د زکی بای خبره ډیر خوان کوي دا سواد د مونږ تر اغله دا تصویر بچی سترګ دي نخکاری او سترګ دي فوټا دا وختو کې سړی دي کې اسه دوی لګبر کا ډیر زیات فون کوي ماشا الله تصویر دې ډیر خسته ده او ګرانو ګدن کو دې سره سره مونږه یو بل تر څو پلیز دا پکچر او خای خو پکچر راستو لینا دي माजा माजा सलाम जानी वालेकुम अस्सलाम जानी नामे ना लिखले भाई आओ देना अलावा जी सलाम अल्लाह आबाद साथा थैंक यू सो मच इस पिक्चर ने रास वाले को दुआ गाने डेर ज्यादा दी हेलो हेलो जी सासु प्रोग्राम डेर मजेदार दे और डेर ख डेर ख स्टार रावली لکتا سودا وی ډیر خ سٹار راول ما ته تا ته وی ډیر خ سٹار درا واست دا ثانک یو ډیر مننه مونږ دا ګل ګل او چې زما تعریف کیدا شي بیا دا ویلی نشي بیا دینه هر څه هیر شي مونږ دا د ګلونو ډک زو خه ما ارته ګل خو خه دې دا تصویر خو هیڅ د ګلونو ډک دا تصویر خو هیڅ اها اها کوټی دا کوټی कोटी मरून कोटी मरून कोटी मरून कोटी पर हक के तालियां ने हाजी जमा द चुचन कु चुचन की माजुमान ने दाली तशुलु ने मेडी रखो हेलो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम संग है जी बिल्कुल खैमा सुख खोर खबर कही नादिया खबर मर्दान ना मर्दान ना सुख नादिया सादिया आजी सादिया संग है खैर दीदी तो खैर जी वाला संग है अल्हम्दुलिल्लाह सादिया वदुनो सीजन दे उमंगा मजेदार खबर कहू लगे उस्ताद सुद यो वादे की कमी और अस दे खख हुई आई द फॉर डेज तैयारी कहू है मंडे सुबह मुडी रे जाता खख कम रोज
مندیس دا مندی دا نکری زورز دا نکری زورز ما یتا سس اهتمام کوئی اوی دا پر اون مندی تیار او سن تیار او او دا بندی تیار او آنس تیار او او نکری زگڑا وئی آل سی دا سی کنا چکیرونه وی کنا ورکوټی ورکوټی چکیرونه اوس خو ډیرم راغلل چکیرونه دی مختلف ساز و سامان دی اور زیر جامې ملتخل تیار کئ کنا سوک شری تیاری سوک زیر تیاری سوک زیر تیاری تاسو کوم جوړه خو غشنا کا زیر پدی ورزمان دی موږ خور مې دی وا د اوس شری ډیر ورزمان دی تاسو आवाज ډیر زیات درون درون دا نری نری آواز کئی لگنو دا دی دا خور نکریزی وی وی کال ڈراپ شو دی دا خور نکریزی پا دم را پوی شما خا نمگا ٹول یو شانت جامعی کڑی وی خا خا آو آو دا هم دیر خوان کئی ما خیال دے چی زیادی بے کڑی وی ٹولو نو صحیح لا بیشنی کڑی زیادی لپٹی بے نکریز و رت سر تڑلی نورم دیر زیاد رسومات دی چکم و دونو کی دیر زیاد خوان کئی مونگا با دا کال پا زری من دا سر خبری تاری کو بٹ فی الحال دا مدہ من سر وسائی خبر لکتا شیشی سره واده کړه نه نه او دا وی چې سیلف لوف از بیس فاونډیشن اف ال دی لوز چې ته ځان نه خوشاله ته ځان نه مطمئن نه ته به زکی سره مینا کولی شي ته به خپل کور سره کولی شي ته به خپل فیملی سره کولی شي خپل کار سره دا زموږ کار دی چې موږ دلته راځو او کینو که موږ ځان سره مینا نشو کولو نو موږ بیا سکرین باندې نشو راتلی داون اور مرجھائے ہوئے سو اول خپل ځان سره مینا وکړي او بیا بل چا سره لیکن بیا زما دا فلسفی والا خبر ہے اوری کنے لگ سات دا بارا لگ سات دا بارا شارٹ ہی خود چیو یو سڑے ان پڑی او تور تا پل سپا وے پل سپا پل سپا دا چا خبر ہے سوابے کے زما مر گئے اگور تا پل سپا وے اخو فلم تم فلم وے او پور تا پایو وے خزا اوکے گرانو گدر کو زم گن سٹار اف دی ویک چکم دے اگ زم گ خیبر میڈل ایسٹ والا تاسو افغان ٹائم چکم گوری جوان رنگ اگے کے یو ہوسٹ دے ڈیر زیاد لائیولی دے بالکل لگا زما تولو تو پتہ دچ ہوز مور لائیولی اف کورس می دسے خان دی دس داوی کہہ کا دانے وچ ہو بدرنگ ضروری مزے ویلن کی آخر کی مرشی گرانو کې دوه نه تاسو ماته زموږ د ویلن بارا کې بلګوې زموږ د ویلن دا پینسا ولې د سوچې ته وی دلته نه وړي چی دا پکور کې کټمل ډیر زیات دی آ پینسا سوچې ته کی هغه سم یو خپې باندې نو په غری کې کنه چې کوم خپې غری کې آ پینسا به اوچته کنه بلې دې اوچته کی کنه بیا هغه به نه غری کې نیکسٹ سین کی بات ہو رہی ہے لیسن دیکھیو دا ٹوپے جیسے کگا ولی وی ہوں مغس پگی پگی شی وی دی چار وقت دا سر گری نو ٹوپے پہ گگی نا او دل تا دل تا یو غٹ تل لم جوڑ شو تل نہیں یا کٹملی
دسي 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 نو هغه کله دلته وی کله بدلتی دا میک اپ آرٹسٹ نه کله دلته جوړ کی ګرار ګذر ګو لیټس ګو اند سی جی انجینیر فواد خان زمونږ ډیر لایولی هوست د ژوند رنگ افغان ټایم چې کم تاسو خیبر میډل ایست او خیبر دوړو باندې تاسو ګوري لکه سات کې باغ تاسو بوڑان نه هم راځي خدا غز زمونږ نن سٹار اف دی ویک دی راځي چاغي سوي جی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو کتن کو زم فواد خان سسرور ملگرے سس په خدمت کې حاضر یم کتن کو زبا په اوله کې د ای وی ٹی خیبر ټول مشران ټول مینجمنٹ اسپیشلی د پیښور سینٹر مشر ذکیر رحمان صاحب اور سیم خان سے خدیر ذات مننه کوم چې زی د سٹار اف دی ویک اعزاز نه مناسبم واقعتا دا یو هنرمند لپاره ډیر د خوشاله ورځی چې دغه کار د وستایل شي د زما او زما د فیملی لپاره ډیر د خوشاله او د ویاړ ورځ دی کتون کو تاسو د ام پتی چې مورنینګ ترانسمیشن ژوند رن د خیبر میډل ایست پروګرام د کوم چې په خیبر چینل باندې هم اون ایر کیږي دا افغانان لپاره یو سپیشل ترانسمیشن د کوم چې یو لسنواله تر په باندې 200 پورې پاکستان ټایم مطابق اون ایر وی اور دی پروگرامونو کې چې کوم دی د افغانستان ټولې برخې چې کوم دی کا فیشن وی کا ادب وی کا شوبیز وی هر یو برخې سره ریلیټډ مختلف خبرونه تاسو په خدمت کې راوړو اور هلمند چې تاسو دغه پروګرامونو خوښیږي اور تاسو فیډبیکس اور کومنٹس اور دی ټول سیزن دغه په تل کې چې تاسو دغه پروګرامونو تاسو ډیر ستاینه کوي او خوښوي دغه سیس اور زبردام وایم چې زه د خیبر چینل دی کاوشت دی کوشش ته ډیر زیات په درون نظر سره ګورم چې دغه دوه هیوادونو ترمنځ چې کوم الله دې مکه داسې څه غلط فهمیانې وي هغه لرې کولو کې کوشش کې لګیا دی او دغه مینه او محبت او دوستی او ورولي چې کوم دی نور مضبوطی کې لګیا دی ما د پاره واقعتا دا د خوشحاله ورځ دی یا مقام دی چې زه د دې پروګرامونو حصه یم اور زه پیر پورس سید ماشینو صاحب سره اور مسکا صافی سره پروگرام کے رازمہ اور اغی کے مسلکی خلق راضی ڈاکٹرس انجینئر زدہ سیفان شکم دی اور بیا شکم بت پورس تے اغا اسپیسیفکلی شو بس خلق لپار دی دی کہ ایکٹر سنگرز ڈائریکٹرز راضی اور تھرسڈے پورس شکم دی اغا پروگرام فیشن لپار دی اغی کے فیشن ڈیزائنرز راضی اور دغه سے مختلف پاگی کے ڈسکشنس وی اور آئی ہوپ سو چستہ صبح دغا پروگرام فخی کے لگے دے اور دغا ورس استا سو دم رستے نہ بغیر بالکل ممکن نو اور آخر کے بز دغ پر پروگرام مشر ہنی بروز صاحب سخا ڈر ذات من کو مچ کو مونگے اعتماد کو اور مونگلے دغ یقین اور کوچ دغا استا سو اخبل پلیٹ فارم دے راشی اور اخبل استعداد دی دنیا تو خائی یو جہان مننا پاکستان افغانستان دوستی پھائند آباد زبردست ډیر خو فواد خانه انجینیر فواد خانه ډیر خو فواد کیپ اٹ اپ اینڈ بیسٹ اف لک دا سټ ول استا سټ کی سریا دا نه زما سټ هم د سټ دی هر ویلی دا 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 هر ویلی ایکسرسایز دی دا سټ ایکسرسایز دی دا څه مطلب دی دا څه دی دا څه بس بیا زه پوشه په مو لگا پوشه بس بروش سو کو نه بس اوس بکه اوس بس یې کوما ولی مه نه کې چې دا ټول دې دا کا دا څه پورتو فلم غونه چې زه اوس پوشه بس بل کیمرا برادر چې تر لګي کیمرا نه راي اچ جانګیر جانی ال ته وکړه تو کنه اسلام آباد کې ستاسو صدا خبره نو ما غو پورتو فلم وی دا څه بده اوچت کی کنه چې پته بده نه لګي جانګیر بھائی خپه نشي بس جانګیر بھائی پلیز خپه شو راشه دې جانزیب لالا ولاڑ دے جی makeup artist aro thank you vema farzana and liaqat sahar samung da para maujood be and they do efforts for us aur zamunga da look chikam de screen mande razi da gri pawaj mande thank you so much liaqat aur farzana mcr ke waghnasi ji mcr ke waghnasi ji balot se waghnasi ji aur sara munib naste aur sara naste ji ghafar naste aur sara naste ji faisal zamunga zabardast production assistant ji well done
اول تزمو گا ٹرانسمیشن کی ناسی الماس شاہ جی اسلام علیکم دس از اے بیوٹیفل پروگرام شو ایٹ آن ایچ ڈی والا آغا شیخ ایپ کو خورم شہزاد سے ابن الناس ہے خورم شہزاد بھائی ایچ ڈی اوکے جی اگر آنے کو ترکی ہوں میسیج بک تراغلہ ڈیر انٹرسٹ ہے اس لوڈ شیڈنگ بیام شروع جی تو سو مدر سبیر دا گیس جوڑا ہے جی لوڈ شیڈنگ لگ پل سبی جوڑ گا خواد سوی گیس لوڈ شیڈنگ سٹیٹ شروع ہے سوی گیس لوڈ شیڈنگ مسئلہ نیشتہ جی بڑی نیشتہ مان سار ناشتہ نہ رکڑے گوری جی خبر ادا سے دکھا نا اس جموں گا زمونگا پروگرام ڈیڈ لائن نا کراس ٹاک شروع شو گوری جی دا سے مسئلہ دکھا نا آو پاکستان کی گرانی ڈیرز جاتا تھا اور ددی وہ جو صرف اور صرف داگو گیس لوڈ شیڈنگ کہ گیس لوڈ شیڈنگ ختم تھا گرانی وہ بالکل ختم سچ ہاں اوکے لیکن انسانان ہم گیس تھے او مزغوت چ دا گیس کھی جی نہ کہ وجہ نے جھگڑ ہم کی جی او دی کہ حکومت اس اس غنشت غلطی نشتا دے دا صرف دا گیس مزغوت تو کھی جی داغی دا وجہ نے جھگڑی کی گئی داغی دا وجہ نے خلق غصہ شی او اس دا حکومت خراب دے حالا کہ مونگا ڈیر خیو مونگا زمونگا ملک ماشاءاللہ خود اے پاکستان اسی یہ خبر دا پاکستان زندہ باد پاکستان اللہ چلائی لی گیا دے قسم دے پاکستان اللہ چلائی گیا اللہ چلائی لی گیا دے چکم دے پاکستان خلق دی او چکم دی فیس بک اوکے لیٹس گو زمونگا فیس بک مانے چکم پروگرامز جی سپر ہٹ واٹ از دس انرجی فار دا خوزما سیگمنٹ دے وائی یو ار سو ایکسائٹڈ واٹ از دا کی انرجی ڈسٹن از انرجی ٹرانسفر کو مدد زما موجود گے اگر یہ ویڈیو گیم نہ دے زما موجود گے انرجی دے پارا اگر یہ ویڈیو گیم ایم انف سیم امنگ چ واڑو مو بہ یہ ویڈیو گیم کول کنا تاس چ واڑو ویسے خود اس نے ڈیرا وڑا ہے اے کہ باغ انرجی راٹو لگا دھوکا آ واہ واہ دھوکا اگر یہ بال بے ورو بیسٹ ورتن نزاغ انرجی راٹولو موتل دوک کین سمون ہیلپ می چیز زکی دا کم دور دے ولی ویڈیو گیم گرانو کدن کو 80s کی وونگا کول کنا ولی 80s کی نو واز 90s والا ایما تو بس سیم کال کے پہ ائی ایم 92 از مائی ڈی کارڈ دے استغفر اللہ استغفر اللہ یا اللہ توبہ یا اللہ توبہ یا اللہ توبہ یا اللہ توبہ ما بیک روڈ ایچ از دا سٹاف فور لائک گارڈ خزا او کی زو فیس بک اغه بیا بغرو او انکل خپشو ماجی 92 آنٹی اس کو پتہ لگے دا حساب کی 92 نہ پسوں جڑی کی مات بیا ہوا ہے جان بصیر خان اوکے ما ڈیرا غلطی ہوگا اوکے جناب زموں گا دا ای وی ٹی خبر ٹی وی چینل چکم دے اغه دا آصف یوسف زئی دبئی نے زموں گا یو پروگرام کئی اور دا پروگرام چکم دی دا زل پر سلو روڑو ماندی جو شوی دی دا ایڈیر زد انٹرسٹنگ خبری دی انٹرسٹنگ ویڈیو دے اور دا ویڈیو چکم دی تقریباً 134,000 خلکو قتل لے دے دا بلکل ستا سخوا خوا پروگرامی اور دا ستا سخوا خوا پروگرامی بلکل دا کلپ دے جی دا اوگوری جی دیر زبردست ویری نائس آصف یوسف زئی You're doing a nice job, G. Aur the picture ke gore mal gaye mujhe the salon wano you shant the shirt shatuna chuli di. So chikala ta so page man de gore ne you will like a Oh cricket players di kana. They are players, they are sportsmen aur da so pata de cricket zamung pa mal kisum razat ahmiyat le ri. Uff. Aur cricket da zal T20 ke Pakistani cricket team de kha kar kar de. Yes, well done. Either by we and Khyber. Well done Pakistan team. Yes. Well done. Aur second de ji hazara to aayi report. ਤੇ ਇਹ ਵੇ K2 TV ਤੇ K2 TV ਤੇ KT ਦੇ KT K2 ਦੇ TV K2 ਦੇ Facebook ਤੇ ਵੇ K2 ਦੇ Facebook ਤੇ ਵੇ ਤੇ ਨੇ 10 ਸੈਗਮੈਂਟ ਨੰਨ ਨਪਸ ਬਸ ਖਪਲ ਜਬਕੀ ਮੈਂ ਬੋਲੀ ਚਦਾ ਹਜ਼ਾਰ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਕੁੜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਹਵਾਲੇ ਹਜ਼ਾਰਾ ਅਹਵਾਲੇ ਹਜ਼ਾਰਾ ਤੇ ਸਿਮਾਪ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਮੋ ਨੋ ਮਹਿਰ ਸਿਮਾਪ ਸਾਹਿਬ ਮਹਿਰ ਸਿਮਾਪ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੋਸਟ ਨੇ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਤਕਰੀਬਨ 61,000 ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਦੇਖਾ ਹੈ ਕਿਉਂ تے بڑا خاص قسم دا پروگرام اے تے کوئی مچھیاں پیچھے گئے ہوئے مچھیاں پیچھے گئے ہیں مچھیاں تے جڑے لوگ دیکھنا چاہندے ہیں او ساڈا جڑا K2 دا فیس بک پیج اے او جا کے دیکھ سکدے ہون تے اے دیکھو جی اسپیشلی اے والا دیکھو اے والا دیکھو اے کشتی وچ بیٹھے نے تے مچھیاں پکڑن نے مچھیاں پکڑن میں تے بڑی مزے دی رپورٹ اے تے تسی بھی جا کے ضرور وزٹ کرو مو چینج ٹو پختو چینل اور اس بہ منگراش جی اٹس ا ویری سیریس پروگرام اور دا تاسو بہ یوٹیوب مانے فرسٹ اگلے دی
زموږ ډیر مشر او سینیئر جرنالیست دی جی حسن خان صاحب. حسن خان صاحب چې کوم دی هغه خیبر نیوز لپاره پروګرام کړی دی او دا د افغانستان بوري وزیر وزیر خارجه امیر خان متقی سره خصوصي انټرویو وو اور دا تاسو په یوټیوب باندې ډیر زیات لایک کړی دی او په فیسبوک باندې 73,000 نم زیات خلکو دا ویډیو کتلې دی او لایک کړی دی او کمنټ پہ کړی دی. سو زموږ سینیئر آر جی دا سوری جرنالیست اینڈ ہوسٹ دپارہ ڈی ڈیڈ کلاپنگ کلاپنگ حسن خان بھائی کلاپنگ ویل ڈن دا ہول کرنٹ افیئرز اور سینٹرل چکم زموږ نیوز ڈپارٹمنٹ دی اگیدہ پارہ ویل ڈن اور جرنالزم چکل ما کو نو رائی سٹارٹ کی سو ٹریننگ وو نو آئی سٹل ریممبر چ حسن خان صاحب دا اگست دا ٹریننگ مینٹور وو اینڈ وی لرن ا ویری ویری نائس تھنگز فرام ہم اینڈ اٹس بین لانگ چ زائی سر نیم ملو شو آئی ہوپ چ دا خیبر گروپ ز حصہ جوڑ شو نو بائی ول سی ہم انشاءاللہ. اوکے اینڈ لاسٹ چکم دے اگر دیر مزیدار سے زو کے آہنگ زمونگا خبر مڈل ایسٹ ماندے چلی گی اور تاسو پتہ دے جدی پروگرام دیر زیت ویورز دی اور آصف پکچرز گورما آصف یوسف زئی دے ورسرا اور زو کے آہنگ کے اکثر میوزک اور مختلف مزیدار خبر یا طریقی گی. سو تقریباً 4,000 خلق کو چکم دے دا ویڈیو کتلے دے اینڈ لائک کرے دے دیر خجی ورلڈ گرانو کتر کتا ودنو سیزن دے ویوزل بیار آزو دا ودنو پا ٹاپک باندے چستا سو ودنو کی سخوخی مہندی نکریزم خوخی کا نم ولیمام خوخی نم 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 کا نم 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 بکی لاسی شیر کا جنجم خوخی کا جنگم خوخی او جنگونم ډیر کیږي نا ری بھائی تو نه بکی سمر دی هغه و دونو کی جنگونه سمر کیږي نا د جن کو خو ډیر مزه وی کر ا جنگونه په دې باندې کیږي چې الک نه پیسې غواړي دا نه په وړو کی وړو کی خبرو او لکه تا زمان ویل نه چې تا هغه جوړا واچو زما دا جوړا چو ما او جوړو ما تا مال دوکر اکا جوړو ما چې دا الک تروري ما او ما ته جوړا ملو نشوا زدا الک دا د مور طرف نه تروري ما ته جوړا ملو نشوا او زبا ساتو ما او چې سهار را زما ما خام را کوم دا الک خور ما ته ستړي مشو نه اور مت ملونه شو زمونږ خونچه کې چې کوم د فرنی نه وا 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 دا خو بیا بم دې بم کې فرنی نه وا فرنی نه وا او څو په دته وی چې هغه کول ډری پکې نه وو او څو ورته وی چې چرپ پکې نیمو ا څو وی چې چرپ پکې نیمو یو په نه وا او من دا ډیر زاتو دې چې ټول اډوکې ها ټول اډوکې سو ډو نات ډو دیس یو د لور واد کولی ا د زوی واد کولی یو ډیر غټ کار دی په دې باندې موږ خبرې کوو. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو خبرې کوي اورنګ زیب خبرې کوم مرینا مرینا وا وا مری کې خبرې یخ یخ موسم وی او ډیر غټ ساړه دي او نن سهار چې کوم دی هغه پېښور کې ملګر سي فوګ او سموک غوندې وو. سو څه کوي تاسو مری کې؟ بس دلته کې خپل کاروبار بزنس. څه کاروبار دی؟ جولری خو نه خرڅه او مائی گاڈ نا نا اوکے اوکے گڈ نو دارا تو واورا خرسی واورا دا د مری کیند سی دا دھماکے دار ودونه کیگی مطلب سن دلتا کی خو ډیر زیات کیگی دل ډیر زیات دی او ته خاص د کم زی زړ گیا سو بھائی ہاں ما ته پتا و ته سو بھائی ستا دا واز دا بس زان نو ما ته پتا و نو ما ته پتا و ریلی دا د چا په تندی ماندې خولی کلی نه ویل لهجه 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 خو زمو د سیدا سوابيوال سوابيوال په تندې لیکلي دی لپلي کلی يم دي ګوره تا په تندې باندې لیکلي دي چې سبا سوابيوال او ته زکی صاحب سره یو خبره کو. جی جی سر جی بالکل ما سره خبرو کی تاسو واورا خرڅوي مری کی زکی صاحب ماشاءالله تاسو ډیر زبردست هوست یې یو یقینو کوي تاسو پروګرام مونږ ډیر په شوق سره ګورو ډیر مننه جی خدا سو کلا دا د مری کی واورا ورې دلې دا اوسه انا اوس خو فیر علی شتلا ها اچ واورا ووري ګنو هغه چې یو ډکی نه تاو کې هغه د سوي یرا هغه د سوي چون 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 څنګه چون هغه واورا چې ډکی نه تاو کې او په شربت واچ هغه د سوي نه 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 اچھا ای لک په هر زبان کې ورته په نومو کې کار کوي ټوټیا موډیا ټوټیا موډیا ګولا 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 ګنده گولا گنڈا تو تیا موتیا گولا گنڈا گولا گنڈا تو تیا موتیا مگلا خوڑا لے دا مری دا واوری آئی مسٹ اٹ نا تا سے تا مری لے راگلی ہے چکر موالی دربشو کنا کترا دا مفت چرتا دا انتظام مری نے دیکھتا لے بجون دے کم دے کی مویا مری دیر زل راگلی ہویا دیر زل راگلی تا نا خا بس اوس په تقریبا ان شاء الله یو 10-15 دن بعد به واره شروع شي. نو تاسو ال تاسو کار کوي زخه بس د ام دا کی ما د ډیوټي کوم خپل ها تاسو ډیوټي کوي ز پوي شو ما ها
تاسوال ته ډیوټي کوي یال تال تا واو خ خ خ خ بس هغه خلک عمل ته ډیر دی کرا اني لاړو غيب اني اني داسوي اني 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 سره ورکوټي غو دې بریک دې تو خو اني اني مونږ سره بریک دې सख्त مامي ماما لگی نوری منچی را دوا چا خبره نوری مغا چلی بیدا سو بیرا تا کته چې دی بس بیا وای زمانه ماته به ویلا تا نه دی را کړی دی دومره منچی را نه غواړي اغه سمره مزیدار شي زنه واغه اوس ختم شو او او یو خبر زتا سو کوم ګران کتن کوم و دار سو خړ هو مونږ به بیماری دو نه او یس اوس ما شمان سمره زر زر بیماری کی اوس دومره غټ غټ برندو نو آیس کریمو نه چې بس دسې کین نو بس بیا فلارې هسپتال کې نه مره خراب سینه خراب اصل کې مونږ خاورو کې بلو بي کولی کنه مونږ ایمیون سیستم به ما بچی کلم دا او کدا ساسو ډیر سترونګ وو دی بختم تو خاورو نه ډک او ګډا وډا او زه به را بيدا او مطلب په ګله کې به لو به کولی چې زه به ورغ لم چی چو به کول چی ته د سوق وا زما خو خبر نه لاوه چې ته اوس ملاقات نه دي شوی نه ته زما ګوزه کې نه وځي نه نه الحمدلله زما ګستاسو یو محل نه دا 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 تکلیف په ما باندې دي 2021 کې را نه نه ما ته ټیک ګرار کوم چې تاسو به سیسه مو کوي جی او دا هم ګپ لا ګولو خو هاي زه مریم زه مریم د پیښور نه مې اب میر میسج پڑھی نه رہے بھائی جان ولی نا جی تاسو پروگرام مونږ ګورو او ډیر زیات خوان کو خوان کی پروگرامونه ٹھیک ہے ہائے ہیلو نام نشتا تصویرم نشتا ہائے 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 او دی بالکل زمونږ یو الیکٹریشن مونږ سره د سنا مې و دا غ پرنګ دے جازب لالا لگو ور دی بالکل اغه شی دے کنا د سنا مې وا یو شفقت کا اشفاق شفقت اشفاق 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 پرنګي دا اشفاق روح کاری ماتا خو یې یاو ګرانو کتن کو مونږ سره یو بل تاسو ته خیمه میسج را روان دی جی سلام سر ز بلال د سواد نیما او بلال بھائی سم ہیرو ہے او کیا بات ہے کی پی من چولے دے ډیر خ زبردست واہ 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 بلال بھائی زنور ته سنم تاسو ته خیمه جی لکسات کی دا دی وو واہ س کریٹیو تصویر وخ کې دی جی مخه ته پانی راغلی دی ڈی فوکس کړی دی او بیا ځان او سمر خسته نه کیه چوری دی اخوا کی جی بل تصویر تاسو ته خیمه دا بل تصویر تاسو ته خیمه دی نه بلال بھائی او زبردست بلال بھائی کیا بات ہے خزاں کا موسم ہے آ جاؤ نا خزاں کا موسم ہے آ جاؤ نا بہار آئے گی تو پھر کیوں آؤ گے کتنا گندا شیر تھا یہ شیر نہیں تھا ایسی بس میں نے اپنے آپ سے مخبل زن نم شیر بڑھو نا سخا ہوں دے شیر رہتا ہوا ہے ماں شاعری دیر کوشش کرے دے خو خلق ہوئی جسو پوری عشق ہونے سے شاعری نہیں کی کیونکہ روزمان تو خوصہ پر عشق نہ ہے چاہے نو شاعری بس انگا کی گی وے غالب سو کتاب میتاب یوزل ہوا ہے نو سب الگ ہوں دے دیر بپوئے رحمان بابا ہوا ہے ما ٹول وی لی دی حقیقی مینا غیم کرے دا غنی بابا ہوا ہے چرتا حمزہ بابا ہوا ہے ٹول بابا گان ہوا ہے تے ولے نہ ما وی لی دی ٹول وی لی دی عمر بس شاعری او دس شعر ہے کنا سرز عبداللہ ہے مخاجی عبداللہ بالکل عبداللہ جان میسج مستا سو ویلو سلام وعلیکم السلام او دمر کیوٹ بیبی دا او گوری جی پکچر اف دی ویک آہ دملا کیوٹ بیبی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی نظر والا مات گئی نظر والا مات گئی صدقہ ورلا ور گئی صدقہ ورلا ور گئی نظر والا مات گئی صدقہ ورلا ور گئی نظر والا مات گئی صدقہ ورلا
नेम इज हमजा खान, प्रोग्राम नंबर वन है आपका, जबरदस्त जी। थैंक यू हमजा, सवाबे ने हमा प्रोग्राम माशाल्लाह ढेर खस्ता है। माय नेम इज हमजा खान, हमजा खान गोरी जी, हमजा खान, ब्यूटीफुल हमजा खान फ्रॉम सवाबी, जबरदस्त जी, जबरदस्त, ढेर खस्ता, ढेर खस्ता, क्या बात है यार हमजा खान। यो बल मैसेज खई आगे ना बस जी प्रोग्राम खत्म हो। औ द मैसेज दे जी मुंगसरा, अस्सलाम वालेकुम, ज दानिश कुहाट ना, तस प्रोग्राम ढेर खस्ता है, थैंक यू सो मच दानिश। औ आगे ना बस जी सलाम वालेकुम, संतोष एम आई कारा चिनार, खबर कौमा सिंह तसु बिल्कुल ठीक ठाक जी, बिल्कुल अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और यो द माशूमी तस्वीर तस तखेमा दीदी रोर खोर दा मीना उगोरी तासु तस तो पतो ले गीदा उगोरी जी, वाह beautiful कने तो जिम दे वल चला पहले तो चले दे जी ब्लू कलर की दी दी गो ना ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियन दे दी ओबल पिक्चर दे अगम दे खिस्ते जरूर खोर मीना दा उगोरी जी। माशाल्लाह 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 जबरदस्त। और दी यो बल तस्वीर उगोरी बस बे वाइंड अप तराजू दा उगोरी जी दैसा चुली दे सब जुंबर हुई छे हुई उखाया मत दा उगोरी कना ये जुंबर हुई छे हुई ना माथा पट्टी माथा पट्टी माथा पट्टी माथा पट्टी या चोले दा जी माथा पट्टी। थैंक यू सो मच जी अगरान को तुगो दा प्रोग्राम कतरो डी डी रमाना ना अल्लाह तआला खुशाल रख देम दा हफ्ता डी रखिस्ता तेरा का जी बिल्कुल जनाब। और हमेशा खपल हैसियत और बिसात मुताबिक कुल पकार दी वट एवर दैट इज़ इन योर लाइफ का गवाद दे या मुख्तलिफ किस्म वाकया दी जमुंगा जुन के खपल इज़्ज़त ख्याल साथ इंशाल्लाह का जुन सेहत तो नेक्स्ट वीक ब्यास्ता सुखदमत की हाजिरी को तरागा टाइम फॉर इज़की और सैम खान लवर के इजाज़त ले ला पमा।